شته. تا سره یو دغه کار کولو تورګه یو پنامه جنه او چاغه غزل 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 ګل وکسوبه او هغه غزل شو ګل بيبي اغه وختي اغه بلادي ولا اي عزت ور کې الله دې بخپل کول خوشاله ساتي. اغه ډېر په خوا واده شو او د خدای شکر دی چې اغه په خوا واده شو په عزت باندې بخپل کول ناسه ده خیره. دا بل و کمال خاندن یې نو ما غو ډرامې کدلې ما غو په فلمونو زخمي کدلې خیبر پیټي آی داخلي لګو بیا وضو صحیح ده درځم بیا صحیح تا خو فالا. ان شاء الله صحیح ده. نو ما غو پوښتنې در نه کوم، هغه ته معلومات دي. چا وی هغه سلیا کې واده شوی ده؟ خیر دی خیر دی. I don't زاده know, I don't know. دینا یو نیم دوه درې خبر، منټه دي زخمي. دینا دینا والله که خبر ما الله قبول کا. بس زما په حساب آی دومره چې پیښور کې ده او هغه واده شوی ده بس، باقی زه نه ما شکریا. او خبر بیا تاسو ولی یو زه بخپل ځان خبرې گئی نور بیا خبرې گئی نه نه اس نه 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 بس زمونږ هم دغه په سټس باندې ملاقات دي. شکریا شکریا. بیا چې چا سره مسخه دوستي، مطلب میل کې فی میل کې نه میل کې، چې چا سره مخه دوستي هغه سره میل جوړي لکه شاید مې خمر ګرای دی، هغه سره مې ورور ولید، هغه سره میل جوړ شته، اربا سره مې شته. باقی ویلکم جی زما دومره چا سره دغه نشته، بس په شټ باندې تعلقات دي، شټ باندې دوا سلام یې شټ ختم منګه ختم، بس زو خپل بل کورونو ته رنگین لالا که یو فلم جوړه کنا په فلم څومره پیسې لګیږي او په ډرامه باندې څومره لګول کیږي؟ ثانک یو نایلا. په یو ښه ډرامه یا فلم جوړه الله ثانک یو. دا وخت چې کوم فلم دی په هغه باندې تقریبا 1 کروڑ پورې لګي. شکریا. زمونږ د پښتو فلم باندې ثانک یو عبدل. 1 کروڑ پورې او ډرامه 1 کروڑ او چې ټلویزیون سیریل سازو نو په هغه باندې مطلب ک لوکل تاسو سازوي ثانک یو پښتو ژبه کې سازوي نو دا 1 کروڑ 1.5 کروڑ پورې لګي او کله تاسو نېشنل لانګویج ته ځي اردو ته ځي نو بیا په هغه باندې تقریبا 50 کروڑ 60 کروڑ لګي. جانګیر لالا یو بل قسم پښتنه کړی ده، ځکه هغه ټایم کې ما ویرانی چرتا ده دا بوزنه دي نو اوس زم داسې لګي لکه باندې عالم هغه باندې شوی کم چې سکرین لا فیډ اوټ شو هغه ټول پوښي چې ودونه کړی دي هغه اوس پای عزت باندې خپل خپل کورونو کې ناشتي ا ټول لیډی باندې شوی دي. دا پازې چې واده شي واپس روزي نن هغه ټایم کې خو واپس نه راوته کنه دغه 2006 کې 7 کې 8 کې ابد قسمت ای هغه د بد قسمت انتهای دا هغه لیډی چې هغه واده شي بیا راشي راتلې دې په کار لري. تاسو نو ودونه دې کړی دې اړتیا دي. ویلکم کپتان. شکریا. ویلکم کپتان. دا چې هغه په لګولې دې الله دې خیر دا خلک مبارک کړي. خو ځانګړي دلا په جماله کول کې سلاکار ګوري هلال دی دلا ما دوه ودونه کړی دوا دوا ویلکم بازیګر یعنی ځانګړي لالا دا ودونه کې دوه کې خوندې او کنه. شکریا. ها دوه ودونه کې خوندې او کنه جګړې مګړې خو نه. دا اصل کې دا نارینه ذات پوری دا چې نارینه ذات فیصله سکی داغه فیصلو کې سوبر پاور ده یا غ سوبر خیال ساتي یا داغه سیاست څه وای څنګه هغه پاري خو خدای خیر خو هغه څنګه راکوالی کوي دا د نر ذات د پاره ده دا په هغه ډیپند کوي د خدای نه پس نو چې بس هغه بهتر ساتي خو دواړه بهتري او که بهتري یو ساتي او بل نه ساتي نو بیا شر نه ای یعنی دا لستا خو یو ځای بهر ملک هم ده کنه او چې زما مشرید به هغه تل یو بیا راغله د اوس پاکستان کې ده هغه ایر وای او جیو سره کار کوي جیو سره اردو ډرامو کې کار کوي سجاول سجاول خان ماشاءالله. تاسو کوم جانګیر دا سلام کو دل ته ټول تعالی سلامونه کوي هلال رو ثانک یو سو مچ ټول تعالی سلامونه کوي یعنی ماشاءالله 1500 کسان ناشتي کوم بل خبره نه کوي پښتانه دي پښتانه ډیر مینه ناک خلک دي جانګیر لالا زو دا بنگلادي وس بنگلاديش تروانیم کنه دا کرکټ د پاره زګردم یعنی انډیا ته چې زلاډي خپل پاکستان پیدا کړی دی هلته مینه نه هم یو کسر یو کسر هم کار دی راځو واپس بیا ګپ لګو مستخه سي دور مسیر مننه شکریا مننه زبیا رحیم واپس راځم خطر سي خلاص.